مسلمان د بل مسلمان سره چې کم تعلق او کم رشتہ ده کم قرابت دی دا یو ډیر مضبوط تعلق او رشتہ ده. یو مؤمن مسلمان دا د بل مؤمن مسلمان ورو چې کله نبی علی صلوات و سلام مبارک ته الله د طرف سره دین راوي هغه دین چې هغه اخیرنی دین دی قران عظیم شان راوي نو په هغه وخت کې ام مسلمانان او مؤمنان دا د نبی علی صلوات و سلام مبارک دستو بازو جوړ سولا او د دې په مټه باندې نبی علی صلوات و سلام مبارک دا دین په دنیا کې وغوړوي خپورې کی. نبی علی صلوات و سلام مبارک سبا د چې کله نبی علی صلوات و سلام مبارک د دې دنیا سره تشریف یووي بیا هم دا غم مؤمنان مسلمانان دا نائبین سو د نبی علی صلوات و سلام مبارک او د دې دین خدمت وکي او دا دین تر موږ پورې راورسوي. نو یو مؤمن مسلمان پر بل مؤمن مسلمان باندې حق لري لکه یو ورور چې پر بل ورور باندې حق لري ځکه چې مؤمن مسلمان د بل مؤمن مسلمان ورور دی که حقیقي ورور نه دی حکمي ورور دی په دین ورکړ دی ځکه په قران عظیم شان کې الله تبارک و تعالی فرمایي چې انما المؤمنون اخوه تمام مسلمانان د سره ورونه دی یو د بل ورونه فاصلحوا بین اخویکم د خپل ورونو په مابینس کې صلح کوي کله اختلاف رالی د جنگ د جګړې نوبت رالی واتقوا الله د الله سو بیره شي لعلکم ترحمون شای چې پتی باندې رحم وس. حدیث شریف کې راځي حضرت ابي موسى اشعري رضی الله تعالی عنه فرمایي چې نبی علی صلوات و سلام مبارک و فرمایل چې یو مؤمن مسلمان دا د بل مؤمن مسلمان د پاره دی دی لکه خشت یو بل سره نس او نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک چې دا و فرمایل دا دی ولاس ګوتې د بل لاس په ګوتو کې واچولې او بیا و فرمایل چې دا رقم یعنی لکه څنګه چې یو تعمیر د یو تعمیر خښتو یو بل خښته سره نیولې مضبوطه او د دغه خښتو د یو بل په نیولو سره د تعمیر یو مضبوطه قلعه جوړه سي دا سی به یو مؤمن مسلمان د بل مؤمن مسلمان د پارس پر جوړیږي او دغه دفاع وکړي دغه حفاظت وکړي او داغه خیر خواهی بکی پا ار وقت کی او داغه لاس بنیسی او پا بل حدیث شریف کی رازی حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی نبی علیہ السلام مبارک و فرمائی چی تمام مومنان دا دی دی لکا یو سڑی لکا یو انسان کچیر دا یو انسان سترگ خوش سی گرد بدن یا درد بنیسی گرد بدن پا تکلیف پا عذابی او کچیر دا مومن مسلمان پشا خوش سی یا یې سر خوښ سي نو ګرد بدن جن په تکلیف او په درد او تبي نو د دې څه معلومه سوه چې کچیر په دنیا کې په هر کونج کې په هر ځای کې یو مؤمن مسلمان په تکلیف پر تمامو مسلمانانو باندې دا لازمه ده دا حق دی چې داغه مؤمن مسلمان لاس ونیسي او داغه دفاع وکړي. او په بل حدیث شریف کې راځي حضرت ابن عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک وفرمایل چې مؤمن مسلمان د بل مؤمن مسلمان ورور دی لا یسلمه ولا یسلمه نه به خپله ظلم پر کوي او نه به د بل چا د ظلم دپاره پرېږدي چې بل څوک ظلم پر وکړي بی یار او بی مددګار به نه پرېږدي. او نبی علیه الصلاة والسلام مبارک وفرمایل که څوک د یو مؤمن مسلمان په حاجت کې ولګیږي د هغه حاجت ور پر کوي الله پاک د ده په حاجت کې لګیږي د ده حاجت ور پر کوي. او که چیرې یو مؤمن مسلمان د چا سره یو تکلیف یو غم یو مصیبت دا لري کی الله پاک په ورځ د قیامت د قیامت غم د ده سلیری کی د قیامت غم خو ډیر غټ غم ډیر عظیم غم د دنیا غمونه خو ډیر کوچني غمونه نو الله پاک په دغه دغنې کې په یوس کې د آخرت یو لوی غم د سه لرې کړي. او که چا په دنیا کې د مؤمن مسلمان پرده پوشي وکړه الله پاک فرمایي چې زه به په آخرت کې په ورځ د آخرت کې چې اویا زره قومه موجوده یي د ده پرده پوشي به وکړم د ده عیبونه د ده ګناهونه تا به پټ کړم پرده به پر واچوم. نو د دې حدیث شریف څه هم معلومه سوه دا د بخاري شریف او د مسلم شریف روایتونه دي د دې څه هم دا معلومه سوه چې تمام مسلمانان دا سره ورونه دي او تمام مسلمان دا به یو د بل په دوک په تکلیف په غم په درد به ځان خبري او حتی الوسع حتی الامکان چې په وسه پرای د مؤمن مسلمان سبا دا درد دا تکلیف دا مصیبت ته بلی رکی او د هغه د پاره به یو دست و بازو جوړیږي د هغه قوت به جوړیږي د هغه لاس نیوي بکی. او دغه رقم حضرت ابي هريره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک وفرمایل چې یو مؤمن مسلمان دا د بل مؤمن مسلمان ورور دی نه به خپله ظلم پر کوي نه به د بل چا د ظلم دپاره یوازې پرېږدي بې یار او بې مددګار.
او نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایل چی یو مومن مسلمان ببل مومن مسلمان سپک او حقیر نہ گنی بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک درے وار خپل سینے مبارک ته اشاره وکا چ التقوا هناک تقوا په دغه ځای کې ده یعنی په زړه کې ده او نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایل چی د مومن مسلمان د پاره دغه شر کافی دی چې دی بل مومن مسلمان حقیر وګنی سپک وګنی کمزوري وګنی نو بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایل چې د مسلمان هر شی پر بل مسلمان باندې حرام دی د مسلمان وینه پر بل مسلمان حرام ده یو مسلمان به د بل مسلمان وینه نه تویوي نبی قتل کوي نبی زخمی کوي او د مسلمان مال پر بل مسلمان باندې حرام دی د بل مسلمان مال به نه غلا کوي په دوکه به نه جناخي په رشوت به نه جناخي په زور به نه جناخي په ظلم په پریک په دې به نه جناخي او د یو مسلمان عزت د بل مسلمان باندې دا حرام دی د بل چا بی عزتی بسړی نه کی هغه ته بی عزتی نه ورسی هغه که په هر لحاظ سره دا د بخاری شریف او د مسلم شریف روایت دی نو د دې حدیث شریف سم دا معلومه سوه چې یو مؤمن مسلمان دا پر بل مؤمن مسلمان باندې څونه حق لري څونه زیات حق پر لري په دغه حدیث شریف کې چې نبی علیه الصلوۃ والسلام مبارک دا وفرمایل چې التقوا هناک تقوا په دا ځای کې ده په قران عظیم شان کې الله پاک فرمایي چې ان اکرمکم عند الله اتقاکم چې پتی کې معززه محترمه قابل د احترام هغه څوک دی چې هغه متقی پرهیزګار دی تقوا چې شته وای تقوا وای د الله پاک څخه خوف بیره او په هر وخت کې د خپل نفس محاسبه کول او د دې خبرې خیال ساتل په آخرت کې به الله پاک سما د هر عمل حساب کتاب ما سره کوي دې ته تقوا وای نو تقوا دا د زړه کار دی او دا پسترګو سره نه معلومیږي نو ځکه نبی علیه الصلوۃ والسلام مبارک وفرمایل چې تقوا دا په زړه کې ده یو مؤمن مسلمان چې د بل مؤمن مسلمان ظاهري حالت ویني نو په دغه ظاهري حالت په پرده باندې د حقیر او د سپک نظر نه کوي چې دا کمزوري سره دی څه معلومه ده چې دغه مؤمن مسلمان د الله په نیز باندې درته ډیر معزز وي ډیر محترم وي ډیر متقی ډیر والا ته نږدې ډیر د الله ولي او په بل حدیث شریف کې راځي حضرت جریر بن عبدالله رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی و نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک سما سره پر دا خبره باندې بیعت واسطه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ما ته و فرمایل چې ته بدل مانزه اقامت کړي المنز به قائم ہے هر وخت بل منز کې المنز بنا قضا کړي او زکات به ادا کړي د خپل مال زکات بنا خوري او پر دې خبره ام نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک سما سره بیعت واسطه چې د بل مؤمن مسلمان خیرخواه وي د هغه مددگار وي دغه خیر خوای بکې د هر مؤمن مسلمان په هر وخت په بل حدیث شریف کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایي چې در هغه وخت ته پوری یو بنده دا صحیح مؤمن مسلمان نسی جوړې دای درڅو پوری چې د بل مسلمان د پاره هغه شی دی خوش نه کی کم شی چې د ځان د پاره خوش بیا د مؤمن مسلمان جوړې دی که وس یو څوک د ځان د پاره یو شی خوشي لیکن د بل مؤمن مسلمان د پاره نه خوشي د مؤمن مسلمان نسی جوړې دی دا د مؤمن مسلمان خو یو خاصیت نه دی مؤمن مسلمان هغه دی چې د ځان د پاره هغه خوشي چې د بل د پاره خوشي